بسم الله الرحمن الرحیم دلو سپیشلی خدای پناما ګلالیو ماشومانو او ځوانانو السلام علیکم ورحمت الله ډیره ډیره خوشاله یم چې نن مې یو ځل بیا تاسو یو پزره پوری کیسې دا وړیدا زموږ د نننۍ کیسې عنوان جمشید لنیکا تقلید کوي دا نو راځي چې کیسه پایل وکړو نیکا شنه بوتی کړی جمشید هم د شنو بوتو کړل زده کوي نیکا بانجان رومی کری جمشید هم د بانجان رومی و کرل زده کوي نیکا کدوچه کری جمشید هم د کدوچو کرل زده کوي نیکا کچالو کری جمشید هم د کچالو کرل زده کوي نیکا جوار کری جمشید هم د جوارو کرل زده کوي جمشید پوهیږي چې سرنګ د نیکه په شان کړنه وکړي جمشید خوشاله دی نیکه هم خوشاله دی